ابا استا ګورې پلان کې بچي شهید شوی دی بیا ورته خلک واپس بل جواب ورکوي ګورې پلان کې بچي دې شهید شوی دی پلان کې بچي دې شهید شوی دی میدان جهاد کې ترور خپا کېږم ابای خپا کېږم لیکن ستا دریم بچي شهید شوی دی صحابه جواب ورکوي دا ورته وایي چې ګورې څلورم بچي دې هم شهید شوی دی وی په بچو مې څه کار نشته خدا راته ووایي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خو بچ دی او که نه د نبي علیه السلام سره مینه ده میدان جهاد ته څلور بچیان لیکلي دي خپل څلور بچي دغې زنانه میدان جهاد ته لیکلي دي چې لاړ شو جهاد وکړي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف وجنګېږي او داغه مخالفت چرته ونه کوي څلور بچیان میدان جهاد ته ولېږي کله چې میدان جهاد ختم شو مرکه ختم شوه جنګ ودرېدو خلک په قلاره شو خلک رالل زنانه ته وایي زنانه ته آواز کوي ای ابا ستا ګورې پلان کې بچي شهید شوی دی ستا پلان کې بچي چې هغه شهید شوی دی ګورې دا خبره واوره که ته پسې ګرځې نو ګرځه پسې مه ګورې هغه شهید شوی دی زنانه ګورې څه وایي هغه ژړا نه کوي مخ په څپېړو نه وایي ګریوانونه نه شلوي هغه جواب ورکوي انا لله و انا الیه راجعون زنانه ورته څه وایي انا لله و انا الیه راجعون دا ورته نه وایي چې ولې شهید شوی دی تاسو خو ژوندي رالی تاسو ولې نه شهیدان شوي جواب یې داسې ورکوم چې مونږ هم د الله یو او دا ټول خلک د الله دی الله ته به واپس کېږو بیا ورته خلک واپس بل جواب ورکوي ګوره پلان کې بچي دې شهید شوی دی پلان کې بچي دې شهید شوی دی میدان جهاد کې هغه ورته بیا وایي انا لله و انا الیه راجعون دا ورته نه وایي چې تاسو ولې ژوندي راغلی زما دویم بچي ولې شهید کېدو تاسو خو ژوندي راغلي زما هم دو بچي شهیدان کړه دا ولې دا تپوس نشته صرف جواب ورکوي انا لله و انا الیه راجعون واپس خلق جواب ورکوي صحابه دا ورته وایي چې ګوره ترور خپه کېږم ابای خپه کېږم لیکن ستا دریم بچی هم شهید شوی دی هغه ته بیا جواب کې وایي انا لله و انا الیه راجعون بل څه جواب ورسره نشته بل څه خفګانې په زړه کې نشته صرف دغه جواب ورکوي چې ګوره مونږ خو د الله یو مونږ به د الله ته واپس کېږو دغې باندې مې څه کار نشته بیا ورته جنګ والا جواب ورکوي صحابه جواب ورکوي دا ورته وایي چې ګوره څلورم بچی دې هم شهید شوی دی میدان جهاد کې شهید شوی دی هغه ته بیا هم وایي انا لله و انا الیه راجعون جواب ګوره داسې واورم دا ورته نه وایي چې ولې شهید شوی دی ما خو څلور بچیان لیکلي دي پکار ده چې زما د دریو بچو په ځای باندې تاسو درې کسان نور شهیدان شوي وای یو مال روغ را رسولی وای دوم را رسولی وای دریم را رسولی وای دغه تپوس دې نه کوي خو صرف وایي چې انا لله و انا الیه راجعون دغه جواب ورکوي ابای ښه داسې زنانه وایه داسې ښځې وایه داسې ابایګانې وایه داسې میاندې وایه چې هغه څه وایي هېڅ کار مې نشته وي په بچو مې څه کار نشته خدا راته ووایي چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خو بچ دی او که نه دا راته صرف ووایي په بچیانو مې څه کار نشته که یو شهید کېږي دوه شهیدان کېږي درې شهیدان کېږي څلور شهیدان کېږي په دغه مې څه کار نشته
صرف دا راته ووایه چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بچ دی او که شهید شوی دی. دا د هغوی مینه وه د نبي علیه السلام سره. دغه وجه وه چې خپل ځان به په تکلیف کې اچو، لیکن نبی علیه السلام به تکلیف نه ورکو، هغه به رسته کو، ځان به تکلیف د مخکې کو او نبی علیه السلام به د تکلیف نه رسته کو، هغه به نه مخکې کو.